دلته خو که یو ملا ووایي چې هلکه دا سړی پلیتو د ده جنازه نه کوم، ابل به ووایي چې مړه خایېږي د شانه د مسلمانه سره چې چېرته خو به کلیمه ویلي که نه، غړپ بل مولی به راپاسي او مسلې سره به ودرېږي. دا خو اوس چې یو کافر انټر در سره وي او د ده د غوږ دا پیسکه ووایه د جنازې سره جوخت چې ما نه کوله ته ولې نږدې ولې راغلې. نن خو ستا د ملک اصلاح په دې وجه هم نه کېږي چې زیات کار مونږ نه خراب دی، دې خالق نکاح زه نه تړم بېګا ډمې ګډې کړي. صاحبه بل به راپاسي وایي به وایي په ډمه ګرځېدو نکاح نه کېږي، چالاکي خو بیا دوی په بډه والې ده. اوس ته ورشه که نه دا د سود د زکات پیسې چالي، ته دغو ته خو ووایه چې دا سود دی دا زکات چې ته ولې وایي جنس بدل شي، او چې د کوم شي جنس بدل شي د هغې حکم هم بدل شي. چالاکي به در سره وکړي تا به پرې ووایي. نو اصلاح په دې وجې هم نه کېږي چې نه مړی بې جنازې خښېږي او نه ښځه بې نکاح پاتې کېږي. امام فخر الدین رازی رحمت الله علیه چې وایي دا نن نه اته نه سوه کاله رستو خبره درته کوم چې زه عیدګاه ته نه ځم او نه تاسو له مونځ ورکوم. صاحب خبره څه ده؟ وی اله به مونځ ورکوم د اختر چې کومه ټانګه کې زه ځم نو د اسپې په ځای به د هغې ټانګې بانسونه بادشاه نیولي وي او ټانګه به راکاږي او ما به پکې عیدګاه ته بوزي. اله به مونځ درکوم او که بادشاه مې نه بوزي نو نو بادشاہ تا خبر لاړو چې خو داسې وایي چې ټانګه به بادشاہ راکاږي. بادشاہ هم د سړي زوی او یو عظیم انسان هغه وایي ښه کومه ورځ مې چې د خدای نه غوښته نن خدای په لاس راکړه. بیا بلخ پې بادشاہ را منډه کړې ده او ټانګې نیاس په لرې کړې ده او امام فخر الدین راضي پکې کېنولې او بارسونه یې نیولي دي او امام تا بادشاہ ټانګه راکاږي او امام سې بي عیدګاه ته راوست. چې راغی مونځ شو درې ورځې تېرې شوې، درې ورځې پس بادشاہ راغی امام فخر الدین راضي ته چې دا چل څه و چې تا دا کار وکړو. په دې مې پوه کړ ویل چل سو ویل ویل راځه چې چل درته وخت. بادشاہ د لاس نه ونیوه چې جومات ته ځي ګوري که سپین ګیری دی او که وړوکی دی او که ځوان دی، سپاره یې په لاس کې نیولې ده او الف بې دې سی دا لګیا دی. که مدرسې ته ځي سپین ګیری او بوډاګان هم پکې ناست دي او صاحبه آ اے او بابې بو تاتې تو دا لګیا دی. امام فخر الدین راضی تپوسو کو خلقو نا چه دا جماعتو نا خوشار پراتو او دا مدرسی خوشار ہوئے دا اس پا کسنگ دا دنیا دا سرا او خوٹ کے دا خلقو ارتل سیب تپوس مکوا منتد دی دین دا قدر پتا نوا او سرا تا پتا ہو لگے دا چه واقعی دا دین دیر لو عزت تے چه بادشاہ د دین علما په ټانګه کې راکاږي او عیدګاه ته بوزي. نو مونږ وایو چې ولې دا دین مونږ زده نه کړو. نو امام فخر الدین راضي بادشاہ ته وایي چې ودې لیده بادشاہانو په زړه کې چې د دین او د اهل دین و قدر او وقت پیدا شي. دا ناممکنه ده چې د عوامو په زړه کې به د خدای د دین وقت او قدر نه پیدا کی. تاسو ورشئ په پاڑچنار کې اور بل دی، شیعه سنی فساد په پاڑچنار کې چا جوړ کړی؟ کراچۍ کې مهاجر او پښتون او بل څه بلا دي او پښتون دا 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 فساد چا جوړ کړی؟ دا فساد سوچه سمجه سکیم لاندې حکومت جوړ کړی. دا د حکومت فساد دی. زه دیرش کاله پاڑچنار ته تله راغلی، شیعه سنی په یو تالی خوري او کینی او پاسی یک دم پکې دا غلغله ولې راوچته شي او درې درې سوه سره مړه کی. دا ټوله ایما د حکومت ده. د انګریزانو پالیسي وه چې قوم لړاو او حکومت کرو. هغه پالیسي د دې دیسی انګریزانو ده
دی ہوئی قوم لڑاؤ اور حکومت کرو بیا دا امریکی پالیسی دا دا چه دا غزه امریکا محاض جنگ کی لوکل خلق دے زینا اوبا سی کشیه دے و کسونی دے زما شیعه سر جگره ضرور دا و زما شیعه سر جگره دا دلائل جگره بای دلیل باوئے زما شیعه سر دا توپک جگره بنائی دا کوتک جگره بنائی دلائل جگره بای پا دلائل باز شیعه تا دا ثابتوم چا ابو بکر صدیق یار اول دا جناب محمد الرسول اللہ عمر فاروق یار دویم عثمان زندورین یار دریم علی یار سلورم دلائل سر بثابت اللہ چی کم ترتیب دیاران دنیا کے پیغمبر جوڑ کرے پا مغا ترتیب اللہ والا عمرون ہم مقرر کری و کنو کری اس تاسد سے پوئے گئی پا دے خبر چھے شیعت سے بلاتا ہوئی و سنی سے بلاتا ہوئی من سنی سنی سے الگت سے شیخ سے سنی سنی سے تشہ وہ سنی کنا کائندہ نسل ہو گورے حکومت تا ہو گورے دا جنے جو کہ خدا تباہ و برباد خدا دا کور پاگا سندھ کے اوران پانچ نکاتی پروگرام پانچ نکاتی تشہ پانچ نکاتی نئی روشنی سکول نئی روشنی سکول بالغ بم پکی تعلیم کئی سا تعلیم بکی اے بی سی ڈی بزدہ کئی یا ایک دونہ دونہ دو دونہ چار بزدہ کئی دیکھو گو رہا شرم دلیا آچا چھے ایم اے سی کرے دے و بی اے سی کرے دے آگلا خود پالش کو درکم نہ لگی نوستقام پا دے غلے چھے ما پانچ نکاتی پروگرام او تعلیم بالغان اس تعلیم بالغان لے چھے کم ادارے پرانیستی دی کم ادارے راشی دا اغا تعلیم بالغانو ڈیریکٹران سوک دی سیکرٹریان سوک دی ڈپٹی ڈیریکٹران سوک دی او ماشٹران پک سوک علی دا ہم لگا پتہ ہو لگا ہوئی دا پتہ ہو چھے دا تعلیم بالغان صوبائی حکومتنو تمامیلہ لارا ڈیریکٹر سوک لگو لے آداب ایخ پلوان دی طور تخورشا چھے ما بی اے سی کرے دے او دا پریمری سکول استازی غارم وی بجی دا دا حلق نمبر چار ننو ازگاری گی دا ماسٹری لار ای خدایم پا خرسے لابی اوڑے کا سارا تچاوی پلانی دے کی توفان راغلے پلانی دے کی توفان راغلے مال سم راغلے کا کوگ سم توفان پا دے قوم پکار دے توفان اقل بدی اخوز دے خزے دے میرے جگڑا دے پا پرزونو گی سر خزا ورطوائی چھے طلاق لدر تا تیار ہے ام خو اوی زیار با در تا پریدم نا با ززان سرا اوڑم پا پرزونو کیا ورطا ہوئے بچی پا پلار پر انخطی دی چی کمور میں پریدی خیر دا خوچ دا اوی زیار را تا منگ ترا کا پلارا و دے پلار دلد دی بچو تربیت دا سکڑا دے کن مخبر دادا ماما آسے دیوال تا ڈولکے والدی دا قوم دے خبرو نا وطے دے چی اس دوی تب دی نا پس با دے قوم کی عقل رازی شعور برازی فهم برازی پویا برازی دیده پس داغا بنی اسرائیل دی چه پیغمبر بطه تنگ شو او اسمان تبیعو کتا چه یا اللہ توفان تراولا و طول قوم تباکا زما اقل نور کار نکی باکی ندا قوم اس پدی پلیٹ فارم ولار دے چه ار قسم توفان او تبیعی پرالا او دا قوم دا صفحہ ہستی نہ ختم شے ذکر چھے ارہ گناہ انتہا تاورا سیدہ ارہ گناہ دو چھے مم سکو دین امخ کی نور چھتا نا نور چھے گناہ دا چھے مم دے ہو یعنی اللہ دے امان رہ کی
زوی لگی شوی دی او خپل مور سره بدفعلی کړی ده، پلار لگی شوی دی او د خپل لور ته خېټه شوی ده، رور لگی شوی دی او د خپل خور ته خېټه شوی ده. او مقدمه مال راغله جی شریعت څه وی دی د پاره تاسو خیال ده دینه په خو بل ګناشته دینه په خو بل ګناشته نزه چې وایم چې انسانیت ختم شو، انسانیت نشتا. چیلی په خپله مور خیږي که نه خیږي؟ خر خپله مور پیژن؟ غوایا خپله مور پیژن؟ نو چې ته خپله مور نه پیژنې نو ته م انسانیت نه ووتې. وایه دا حرامي قوم خپله مور پیژن؟ په انسانانو کې یو عظیم انسان حضرت ابراهیم علیه السلام. عزیزانو د انسانیت تعریف دا ده چې دا غ ایمان وی رضا علی القضاء. الله پاک چې د دې پاره څه شی مقدر کړی وی او پاغه باندې ده راضی شي، دا د انسانیت لوی تعریف. ابراهیم علیہ الصلات والسلام د پاره الله پاک یو عظیمه ابتلا مقدر کړی و چې هغه د زوی قربانی و. خوب کې ورته وویلی شو چې قربانی وکړه، قربانی وکړه زوی حلال کا. ابراهیم علیہ الصلات والسلام سار چې راپاسېده نو زوی سره مشوره کوي چې بچیا ما بیګا خوب لیدلی دی او خوب زه دا ګورم چې انی اذبحک، زه تا لالوم، فانظر ماذا ترا، تم سوچ وکړه د زوی عظیم انسانیت ګوره. زوی دا نه وایي چې پلارا دا په دنیا کې چرته شوی ده چې پلار پاسېدلی ده زوی حلال کړی، زوی دا نه وایي. عظیم انسانیت د پلار هم ګوره، عظیم انسانیت زمونږ هم ګوره، عظیم انسانیت د اسماعیل علیه السلام. زه خو تاسو ته ایمانی وایم زه چې دغه انسانیت د دې خلقو وګورم نو موږ ته خدا خپل ځان خدا که انسان هم ښکاري چې موږ چېرته بني آدم هم یو که انسانان. دا خلق عظمت د دې خلقو، شرافت د دې خلقو، قناعت د دې خلق اوګېبو دا به چاته نه وایي چې زه اوګې بربند بو دا به چاته نه وایي چې ماته کپڑے پکار. بس ایمان چو ایمان داو چې زه چې اوګی ما نو زما د خدای زه اوګی خوښې نو ټیک ده که نه، زه خو د هغه رضا لټوم او د هغه رضا پسې ګرځم. چا په دې راضي دی چې زه اوګی ما نو زه په دې راضي، ځکه زما غرض د هغه رضا ده. چې دا غر ازامې غرض ده نو ماته څه ضرورت دی چې زه چاته وایم چې زه وګیم. نن تاسو وګورئ دا انسانان خېټې دپاره څه څه کوي، بچو دپاره څه څه کوي، ښځو دپاره څه څه کوي. دا انسانان دي، دا ته انسان ویلم ظلم دی. دا چې مړ شي دا د سپي په مرګ مړ کېږي، دا سپي مري، سپي دا انسانان نه مري. انسان مرګ داسې وي چې دغه دا کردار وي، دا ایمان وي چې چوبیس ګنټې دغه ژوند چې دی هغه کې د خدای رضا وي، طلب یې د خدای رضا وي، اراده یې د خدای رضا وي، ګرځېدل یې د خدای رضا وي، خبرې یې د خدای رضا وي،
چا سره نیکی کولې د خدای رضای انسانان داخل زمون په سلیریشت ګنټو کې یو حرکت داسې وغایي چې هغې کې زمونږ غرض د خدای رضای یو حرکت. ابراهیم علیه الصلات والسلام د زوی عظمت ته ګوره. ماشوم بچی دی، لس دولسو کالو ماشوم دی. پلار ته وایي چې یا ابت افعل ما تؤمر، یا ابت افعل ما تؤمر. پلارا چې څه درته ویلي شوي دي فوراً هغه کار وکړه، زر کوه. بچیه ما ته خو ستا د حلالولو ویلي شوي دي، نو ته به څه کوې؟ وزه ستجدني ان شاء الله من الصابرين. زر دی چې ته به ما لره بیا مومې چې زه به ستا د چړې لاندې صبر کوم، زه به غږم نه کوم، ته به مې حلالې او زه به صبر کوم. عزیزانو، عظیم انسان دی ته وایي. مونږ ته خو انسانان دا ښکاري، دا پیران دي او حضرات دي او قبې او جبې دي، مونږ ته دا انسانان هسې ټرائی او کوي. یو ورځې دی ته ورشي خلوت خانې ته، ورته جی یو سړی مړ کېږي او بې تانه بله وینه ورسره برابر نه ده. د بزرګانو له ورشي وایه بې تانه بله وینه ورسره نه برابرېږي، نو که لږه وینه ورکړي د دغه ټولې بزرګۍ پته به درته ولګي چې خا وینه زه خپله نه جوړه یم، ځکه چې دا بزرګان کال دولس میاشتې بیماري اډو جوړ وینه ملا له ورشه او ستا دلته یو سړی مړ کېږي او لږه ستا وینه ورته پکار. تا کم گروپ دے پلانے ہوئے دا پلانے گروپ او دے دے او برابر او کئی ٹرائی کر تا سولا ورشی صاحب دے شیخانو میں خانو شیخ صاحب رازا کانا لگوینا دے پکار شو او زا خدای دی خونہ ورانا کم ان کی وینا کم زید تا سو خیال دا نمون کی انسانیت شتا یا منگ انسانان. انسان ابراهیم علیه السلام زوی حلال کړ، انسان زوی حضرت اسماعیل د دولس کالو بچی بچیا لالوم دی وای ستجدونی ان شاء الله من الصابرین، زه به ستا چړې لاندې صبر کوم، ته به مې حلالې او زه به غږ نه کوم. انسان مور وا، مور نه تپوسو شو چې ستا د زوی قرباني خدای غوښتې ده. مور په سجده پرېوته چې الله ستا په در کې لکها شکرونه دي، چرته زه غریبه او چرته زما د زوی قرباني غوښتل. ابراهیم زر کوه، هسې نه چې تاخیر پکې وشي او چرته خدای خفه نه شي. عزیزانو، انسان ابراهیم علیہ السلام حکم ورته وشو دا اسماعیل د مور په غېږ کې و، د مور په غېږ کې و، او پاس نه ورته حکم وشو چې دا ښځه دې بی بی هاجرا او دا زوی چې په غېږ کې دی د شام نه بوزه مکې ته. دغه وخت کې مکې خار جوړ نه و، ایس نه و، د دوه غرونو منځ یو خوړ او ډاګه وه. دغه ښځه او زوی دې بوزه او د مکې په دې خوړ کې پرېږده او ته پې ځه. ښځه او زوی بوتله، هلته یې کېنو دی ته روان شو. ښځه ورته وایي سړیه چېرته ځې؟ ویل خدای حکم کړی چې دا دواړه دلته پرېږده او ته پې ځه. ویل خدای ویلي دي؟ ویل یو. ویل الحمدلله چې خدای ویلي دي، نو خدای پوهېږه او کار یې پوهېږه. خاوند ته لاړو د غرونو په منځ کې په خوړ کې ځوانه ښځه او د هغې په غېږ کې زوی پرېښو. اوبه کیسو
عظیم انسان داو دے تلار شام تا او خضا زوی دا مکی پا دشتو کی پرے عزیزانو بیا دا دبا کلچ دا دی کتو تروشو نراب غی او بے کتو بیا با تلار ای ساری کی بم نور سارا اس تا اندازو کچ پا دے خوڑ کے او پا دے بیابان کی دوی خوڑ چا دا دوی بستارا چوا دا دید آسمان نلان دے بغیر بل چک نو عظیم انسانیت داش ہے منگا انسانان ابراہیم علیہ السلام و السلام دے انسانیت بچو ہے اغزوئی منا تبوزی او پا منا کے ادھرے دے پلارا اغزوئی دوارا فلما اسلما وتله للجبين فلما اسلما ارکل جدا پلا روزوی دوالا دا خدا حکم تا گردن نهاد شو اسلما دا مانا اسلام مانا دادا اللہ حکم تگردن نہاد کے دل خدا ویلی دی او تو ہوئے چھ بسر و چش پیغمبر ویلی دی او تو ہوئے چھ بسر و چش لکہ چھ خبری خدو دی یا دا خدا خبری دی او یا دا پیغمبر خبری اس منگا چھ بکم مردار ملک پیدای نو دغا مردار ملک کے تاسو گو رہی نو پیغمبر ویلی دی وی دا دا حدیثوں نے چی دی دا دا یہودو ڈکوس کے لیے دا یہ مستقل دنیا پا دے ملک کے اسی اور رضی والک راگ ہے ماتے ویچے پلار میں پرویز شوے دے اور وہی چیز حدیث نہ مانا مال پلار دے پا وقت پا یو گو رہا کہ حدیث نہ انکارو کنو کافر بشی استا مور سر بے نکاح مات شی پا وقت پا یو زکا جے پرویزیان کافر دی او دا کافر چی دے مسلمان سر نکاح باقی نہ پاتی کی دا زمونگ ملک دے دا دے وجہ تھا چی دا قسم لعنت پا کی پیدا کی دا دے وجہ دادا چھ زمان پا ملک دا مذہب تربیت نشتا زمان پا ملک مذہب تا رہجان نشتا زمان ملک دا مذہب قدر و عزت نشتا کم ملک چھ دا مذہب قدر و عزتی مجال شتا چھالتا سوکستر کی پورتا کی دا اختر رزوہ امام فخر الدین رازی لو امامو لو مفسرو خلق ورطرالے چھے صاحب عیدگاہ کے منز تیار دے بادشام راغلے دے و خلق امناستی ہو ستاسو انتظار امام فخر الدین رازی ورطوئے چھے زد اختر منز مگر کوم تاسو لا زی ولی جی زمان خواہ دا اس چھے امام فخر الدین رازی ہوئے چھے زد اختر منز نور کوم بلکم مور راولے چاگبا ویلے ویچے زبا مخکشم زبا منزور